د ملک دشمنانو ته ته خو اغیارو له ګلشن جوړوي په خپله سیمه ازغي ولې کري دا پښتانه دي ستا د باغ ګلونه په پښتنو ظلمونه ولې کوي ورله چې تخم د ازغو ورکوي نو بیا ترې سره ګلونه ولې غواړي په خپل ځان ته د اور وکاره وروستو په خپل هر یو غم ولې جاړي دغه اغیار هیچا خپل کړي نه دي خپل پښتانه ځان ته اغیار جوړوي اغیار خو ستا په کار راتللی نشي ځان ته په خپل وطن کې کار جوړوي دا پښتانه که خوارول غواړي ته نو به د سر د پاسه لار جوړوي ته که اغیارو له بهار جوړوي ځان ته په هره لار انګار جوړوي دغه پښتون به ستا دشمن وګرځي ضرور قاتل به ستا د تن وګرځي تا ورله زړونو باندې اور بل کړی اوس به خشکي ستا د چمن وګرځي هر یو پښتون د ستا د امن دیوال دی پښتنو ته هیلې مه جوړوه بل خوا ګاونډ کې ښاماران اوسیږي ځان ته د امن دیوال مه نړوه خلک د کور مخکې ګلونه کري ته خو د خزان په خپل سپرلي راولې دی پښتنو کومه ګناه کړې ده پسې د لرې نه سره سپي راولې تا دشمنانو له چې لارې ورکړې په پښتنو تورونه مه لګوه د چا په وجه چې په امن اوسې اوس په هغوی زورونه مه لګوه په هر محاذ کارنامې وګوره په هر کتاب کې نامې وګوره که پاکستان شو پنجابو ته پاتې بیا پرې جنډې د امریکې وګوره دا په دنیا کې چې لکۍ وشي ستا د تور مخو تل مختور غواړمه څوک چې په ملک انتشار جوړوي په جهنم کې نسکور غواړمه دغه پښتون کور ښه په امن کې و تای د امن دیوال وغورځوو مخکې هر یو خدمتګار به وستا اوس یې له تانه نظر وګرځوو ته خو اغیارو له ګلشن جوړوي په خپله سیمه ازغي ولې کري دا پښتانه دي ستا د باغ ګلونه په پښتنو باندې کار ولې لري والسلام